ټولو ډاکټرانو صاحبانو مشکور یم چې تاسو د اسپیټال په لیول باندې خپل خپل خبرې وکړي او ورسره د دې اسپیټال او د دې ټول تحصیل خوځښین له موافق وړم د خپل یو خوشفهمۍ په وجه باندې چې زه په دې دوه کاله کې د خوځښین په اسپیټال کې ما ځکه مداخلت نه کوو یا ما دې له ځکه توجه نه ده ورکړې چې زه په دې خوشفهمۍ کې وم چې دلته یو ایم پی ایس چې هغه د ډاکټر د پیشې سره موابستره هغه ته د ډاکټر د عزت هم ډېر زیات خیالي او هغه ته به د اسپتال چې کوم ټیکنیکل سیزونه دي په هغې باندې به هم ډېر زیات پوهه نو هغه وجه وه چې ما کالام کې حاضري کړې ده ما په مټه کې کړې ده زه چوپریال ته تللی یم زه بلیکوټ ته تللی یم یعنی زه د سوات هر یو اسپتال ته تللی یم سیوا د خوځښین اسپتال نه او زه په دې خوشفهمۍ کې وم چې دلته یو ایم پی ایس د نهو کالو نه ایم پی ای دی او پیشه یې ډاکټري ده نو زما دا خوشفهمي وه چې دلته به د خوځښین په اسپتال کې دا ډېرې وړې وړې خبرې خو به قطعا نه وي د نن چې ما کومې واورېدې او بیا پاتې شوه د ډاکټر د عزت په حوالې سره خبره نو چې یو ډاکټر د ډاکټر عزت نشي کولی نو دا ډېر لوی د افسوس مقام دی پاتې شوه دلته چې کوم اکشن شوی دی پولیس د یو ډاکټر په عزت باندې حمله کړې ده بالکل ماله څوک په ریټرن کې راکولی شي سهار دا هغه پولیس یوازې دا نه چې هغه د سسپینډ کېدو بلکې هغه د کوارټر ګارډ ته دا چولو حکم چې هغه به هم زه په ڈی پی او باندې نن حکم او ورسره ورسره د ټول له اهمه خبره دا ده چې دا اسپتال د خوځښین اسپتال چې دا مونږ که تاسو یادی نه څو ورځې مخکې مونږ ډېرې لویې نارې والې چې مونږ دویمه ضلع جوړو نو چې مونږ دویمه ضلع جوړوله نو آیا په هغه ضلع کې به دا نمونه اسپتال دا کوم چې نن تاسو زه خبرې اورم چې ډاکټر سره سټیشنري نشته د ډاکټر یو پی ایس د جیب علی څنګه چې یو ډاکټر صاحب وایي چې زموږ دپاره یو پیغور جوړ شوی دی چې زموږ تنخواګانې زیاتې شوي آیا دا تنخواه دې دپاره زیاته شوې ده چې هغه د اسپتال د عین والا د زړه پورې چې څه دي هغه به د خپله جیبه ورکوي یعنې د بجلۍ په مت کې مونږ یو سیاسي جلوس راویستی شو یو سړي د بدنامولو دپاره چېره لوډشیډنګ دی او راشه په دې لوډشیډنګ کې زموږ مقاصد خلکو ته سهولت ورکول نه دي خو د یو لیډر بې عزتي کول دي او خپل سیز اوچتول دي که په دغه حالاتو زه وګورم نو آیا دې اسپتال ته د دې لوډ شیډنګ څه بل څه نعم البدل نه دې اسپتال ته یو څلور پنځه جنریټر د صوبې د حکومت نه موږ نشوي راوړی دلته لګولی نه شوي آیا د دې جنریټر د فیول هغه خرچه چې هغه موږ په بجټ کې د هغې تپوس نشو کولی نو زه ستاسو نه موافق غواړم د ټولو ډاکټرانو نه غواړم د دې خپل غونډ تحصیل نه غواړم او په دې وجه غواړم چې زه په دې خوشفهمۍ کې وم چې د نهو کالو نه یو سړی په حکومت کې را روان دی او په دې خوځښین اسپتال کې به د یو سیرنج هم څه کمی نه وي نن چې زه راغلم ما وکتل ستاسو دا خبرې مې واورېدې نو الله حاضر دی چې ډاکټر صاحب خو زه نن دا وایم دا جهانگیر خان ناست دی د هیلتھ چیرمین دی چې ډاکټر صاحب په کم انداز باندې دوه کاله په چنده باندې د اسپتال چلولی دی او د 80 مریضانو تعداد نن 1000 ته رسیدلی دی نو باقاعده زه دې نه جهانگیر خان ته دا وایم چې باقاعده د دې هسپتال د انچارج دپاره سالانه چې مونږ کوم هیلتھ کې اوارډ ورکوو نو سږنی کال سفارشات زماداری چې هغه مونږ دې انچارج صاحب له ورکړو دا غا مینا د دې خلکو سره د هسپتال سره چې هغه د ټولې ضلع ته ښکار شي او ورسره ورسره زه دا خبره کوم چې تاسو څه سیزونه په لست کې دي زه دلته کې سیاسي بیان بازی له نیم راغلی زه دلته کې د چا په نیګیټیو سیزونو کې مداخلت دپاره نیم راغلی بلکې دا هسپتال دې ګواه شي چې په دې دوه کاله کې که ما د یو کلاس پور سفارش کړی چې دا د دې ځینې هغه ځای ته کړه یا دې په سهولت کې نو بیا زره دې زره دې خوځښین د هسپتال هم مجرم یم او زره دې خوځښین د دې تحصیل د دې خلکو هم مجرم یم ما به د نن ورځې پورې بلکې زمونږ خو سیاسي ناره دا ده چې زمونږ لیډران صاحبان سټیج ته خیژي نو هغوی مونږ ادارې مضبوطه او د دې نه سیاسي مداخلت ختمو او زمونږ پوزیشن دا ده چې کوم مداخلت به حیثیت د یو ډسټرکټ ناظم به حیثیت د یو ایم پی ای زما ضرورت دی چې زه راشم او د ډاکټر نه تپوس وکړم چې ستا جنریټر په سوال کې دی ستا د بجلی څه پوزیشن دی ستا د میډیسن څه پوزیشن دی ستا د لیب د اکویپمنټ څه پوزیشن دی آغا کردار نشم ادا کولی صرف دی یو کردار لازم چې دلته جلوس را ورم اسپتال یرغمال کوم بیا یو ډاکټر بې عزتی کوم بیا آغا جلوس نه داغا یرغمال کولو نه زما مقاصد سیاسي دا وي چې خیر د مریضان دی په باسین ولګي خو چې زما دا جنډه اوچته شي او زه د یو بل سړي چې دی داغا هغه یو بې عزتی وکړم او داغا هغه وقار کې کمی را ورم زه نن تاسو ته دا وایم انشاءالله ورځې دا په ریکارډ باندې ما دوی ته ځکه وشي ټولې خبرې ما په ریکارډ باندې را ورم د بجلی مې اوس هم د ایکسین سره خبره کړې ده طریقه کار دره دا جوړوم دا واورې چې ټیم څومره لګي هوایي وادې سره نه کوم دوه ټرانسفارمر ستاسو سره شته دوه بل راځي ځلې د بجټ نه نورې راوړم سلور ټرانسفارمر سلور واړه ټرانسفارمر به ته سلور واړه پیډرو ته ولګوم ان شاء الله دا یو حل چې ستاسو به کم اس کم د بجلی په مت کې به تاسو ته دا مسله نه راځي ځکه
ډاکټر صاحب خبر وکړ چې ماشومان اندل تراشي به ډاکټر مونږ ګناګار او چې دا هم تا په واټ کې داخل کو هغه یخ نه مرشي نو هغه ځموري به ډاکټر صاحب په سر باندې راځي څنګه چې د زړونو ډاکټر صاحب وایي چې دلته یو انجکشن دی چې هغه ډېر زیات ضروري دی او د ټول نه مین د ثابت علاقه کې د مین هسپتال دی ځکه دې ته د کالام مریض د ټول نه ورخوا دخیل ته رارسي د شنګلې مریض د ټول نه ورخوا دخیل ته رارسي نو انشاءالله ورځیز چې څنګه زموږ د بجټ کېږي په دې کې اندروني جهانګیر خان ناست دی ځکه چیرمینشپ د ده سره دی د دغه انجکشنو بندوبست هم زموږ ذمهواري شو د هر طرف نه چې دا به موږ د ضلعي حکومت تاسو ته پرووایډ کوو ورسره که دا څومره یو پی ایس تاسو ذکر وکړو ماله په یو لیست کې راکوئ ما له دې نه مخکې زه هغوی خبرې نه کوم د دې نه مخکې د مدین ضرورتونه د هغې ایکس رے مشین خراب وو هغه موږ ټیک کړو د هغې جرنیټر ضرورت وو هغه موږ ورکړو تر دې پورې چې ټیچنګ هسپتال کې نن هم چې کوم کیجوالټي چلیږي هغې له موږ د ډسټرکټ فنډ نه ټرانسفرمر او بجلی راوسته او هغه ټیچنګ هسپتال چې دی هغه موږ سټارټ کړو ورسره د هغې ایکسپرس لین چې وو ما د دې خپل مشر دلته خلک په بیزتۍ نومونه علي هغه یو سړی دی په تاسو کې په ثابت ضلع کې زه په دعوې سره وایم چې دا یو سړی د کار دی د سوات خلک چې کوم مشر کوي هغه بیزته کوئ مو کوم چې د کار یې هغه له شاباش ورکوئ که هغه ډاکټري که هغه ستاسو سیاسي سړی هغه له شاته نه نور شاباش ورکوي چې نوره منډه وي او تا له سوات له څه شی راوړي موږ خو سره د واړه تکبیرونو په وو پیرو وو ایم پیګان ولېږل زمونږ نن د هسپتال دا حال دی زمونږ د بجلۍ دغه حال دی زمونږ د روډونو دا حال دی که یو سړی منډه وي تا له خوا د خیرې له ګریډ راوړي تا له یو ټراس مرمر راوړي بجای د دې چې موږ د هغې بېزتي وکړو په کار داره چې ټوله خوا د خیرې راپاڅي او په یو آواز هغه له شاباش ورکړي چې یاره دا نن دې راله ګریډ وکړو سبا کېدای شي ماله کیس وکړي سبا ماله روډ وکړي نو یو خو د دې نیګیټیو سیاست نه زما دا سوال دی زما د خپلو پارټۍ والا ته هم سوال دی چې سیاست کوئ په پازیټیو سینس کې کوئ الله پاک پازیټیو د هغه نیګیټیو نه خوښوي او څوک چې نیګیټیو کوي هغه خپل عزت کموي نو بنیادی خبره ده هسپتال لره ځم چې ډاکټرانو صاحبانو انشاءالله جهانګیر خان او د هغه کمیټي پنځلس ورځې بعد شل ورځې بعد چې کومه کارکردګي وشي به هم تاسو ته راوړي چې موږ دا تاسو له وکړو دا ونه کړی شو دا ولې وکړو دا ولې ونه کړی شو موږ تاسو ته جواب دی زه صرف دا یوه خبره کوم چې زما له ټول نه غټه خوشفهمي غلط فهمي به ورته زه وسویم هغه خوشفهمي وه زما چې چونکې دلته کې ایم پی ایس ایم شته او هغه پخپله د ډاکټرۍ ده او د هغه کلیم بیا دا دی دوه درې خبرې یو ځای کېدې نو که تاسو کتلي سیوا ده یو ځل د بارہ بجو نه چې ما صرف کتل چې یاره دلته ایمرجنسی کې ډاکټر صاحب کینی کنه نور ما چېرته هسپتال ته ویزټ هم نه را کړی هسپتال ته مې حاضري هم نه را کړې دا زه خپله غلطي منم د دې ټول تاثیر خو د خیر له په دې باندې زه معافي غواړم چې زه په خوشفهمۍ کې وم د نن نه بعد د دې هسپتال د وړې نه وړه د لویې نه لویه زه زما د ضلع ټول ممبران دا به ستاسو په عزت کې هم تاسو سره ولاړي ستاسو چې چا بیزتی کوله دا هغه به برملا موږ په کونسل کې هم بیزتی کوو دا هغه به موږ په ټول که د چا سره یو خوا ذخیره ده نو د الله په رحم باندې زما سره ټول ضلع سوات دی زما سره ایک سو ایک ممبران دي زما سره باسټ ممبران نه دي نو انشاءالله دا ایک سو ایک ممبران چې د هرې پارټۍ سره تعلق دا تاسو ته په ګرانټۍ ویم د هرې پارټۍ سره چې تعلق وي د ډاکټر د ټیچر د دې معاشري د کریم چې کوم عزت دی دا هغه عزت په شا باندې به ولاړ وي انشاءالله تاسو ته د بې عزتۍ یوه خبره وانورئ نور ما تاسو ته ووایي چې لیست را کړی داسې نه چې سبا موږ دروغجن شو هغه لیست به موږ له راکړی شي انار سی به راکوئ څوک ډاکټر سی به راکړي تاسو بیسوکې راکوئ هغه لیست به راکوئ څه څه سیزونه موږ فوري ته ورکولی شو هغه به دره فوري وکړو د بجلۍ په مت کې د سبا نه به موږ د دې دا پروګرام جوړ کړو دوه ټرانس فرمرې تاسو راله ډشتا دوه به موږ تاسو له د ضلع طرفه نورې درکړو او بیا به بجلۍ والا ته هدایت وکړو چې فوري ته ورته څلور واړه فیډر چې به تاسو لوډ شیډنګ نه چې د خوځه خېلې په ګریډ کې بجلۍ نو په هسپتال کې دا تاسو داسې وګڼئ چې ستاسو یو قسمه ایکسپرس لاین راغی چې څو پورې حل هم شو د دې نه علاوه چې ستاسو د جرنیټر په مټ کې زه کډنی هسپتال لی ورکولی شم مدین لی ورکولی شم کابل لی ورکولی شم په مټه کې ورکولی شم په خوځه خېلې کې ولې نشم ورکولی زه په خوشفهمۍ کې د نن نه بعد به انشاءالله زموږ به تاسو راځي زمون کو تاسو سره پاجه زیرا مونږ بل ډاکټرو می عزت کو مونږ بل کلاس کو رومیو اغلم الله پاک یو چهره ور کړلا دا غی عزت مونږ باندې فرض دی او څنګه چې وې ډاکټر سی هر سوچې دلته انچارج دی کینلی تاسو به یو د غبل کوی چې ک تاسو ته په کلاس پور برتی شه ریډیو ټایل نه راځي ډاکټر برتی ریډیو ډیوټی نشي کولای ټیکنیشن برتی ریډیو ډیوټی نشي کولای نو لکه به زمون په نوټس کې راولای دا غره ډیوټی هغه ستو یا غره دیزی نه چټی کول به زمون په ذمہ واری کې راځي ځکه دا ډیسټریټ ګورنمنت او دا هیلت کې دا د ډیسټریټ ګورنمنت دی وار ډیپارټمنټ دی ټول زیات اختیارات چې بدی کې بدی کې څه قسمه ایکسکیوز تاسو نه شو کولای دا زما سره دی به حیثیت یو ډیسټریټ ناظم او زما نه بعد زما د کمیټې چیرمنانو صاحبانو سره دی ان شاء الله دا نه زمونږ راتل چې دا الله پاک تاسو په عزت کې
او د دې مریضانو په سہولت کې الله پاک دوا شي او د نن نه بعد زموږ دا سٹارټ دي موږ بس تاسو سره ولاړ یو تاسو زموږ ډاکټران دي تاسو دې معاشره یو الله پاک له یو هغه اره رتبه درکړي چې هغه عام انسان نه ده ورکړي د مسیحا نوم یې تاسو له درکړي نو ان شاء الله موږ تاسو سره یو زموږ بس څه قسمه سیاسي مداخلت نه چې دا پی ټی آی د دندون دی دا جیم دی یا دا ایم پی دی زموږ بس صرف دا یو چې دا زموږ هسپتال دی دا زموږ د مریضانو د افسوس ځای دی او موږ به راځو ستاسو سره به ودرېږو چې تاسو په سهولت نه یې ستاسو عزت نه یې نو تاسو به څنګه په څنګه چې ډاکټر صاحب وایي چې اته میاشتې زما وشي او په دغه کې زه لګیا یم ماته د شاباش په دې الټه بېزتي میلاویږي نو ان شاء الله تاسو له الله عزت تر کړی ستاسو نه هېڅوک نشي اخیستی او کومه کارکردګي چې وکړي د دې دوه حسابه دي یو د قوم په زړه کې راشي که څوک هر څه وایي او دویمه دا چې د دې حساب کتاب د الله سره دی عزت ځمکې لاندې کوي نه برای راپېژي